برادران و خواهران، از جناب رئیس و تیمشان حمایت میکنین؟ حمایت میکنین؟ به خاطر که شرایطشان از 3 بار حمایت میکنین؟ جناب رئیس، موضع‌گیری محکم و قاطعانه شما در این اواخر در سطح ملی و بین المللی پیروزی تیم ما و شما را در میدان مبارزه و دفاع از ملت افغانستان تضمین ساخت. و در طول تاریخ در میدان مبارزه و دفاع و آزادی کشور مردم ما همیشه پیروز بودند، اما متاسفانه در میدان سیاست رهبرانشان کوتاه آمدند و این بار که جناب شما در رأس کشور و ملت قرار دارید، ملت عزیز افغانستان در میدان سیاست هم پیروز است. جناب رئیس، برنامه‌های اقتصادی شما انشاءالله حل مشکلات کشور را تضمین می‌کند. بنابراین یک بار دیگر از جناب شما و تیم دولتساز حمایت قاطعانه خود را اعلان می‌نماییم و انشاءالله پیروز میدان هستیم. جناب رئیس، مردم ما از جناب شما و تیم شما هم توقع دارند که عدالت در نظر گرفته شود و بر اساس یک مشارکت ملی و که یک اصل مردم سالاری است در مورد جایگاه و حق مردم ما توجه لازم صورت گیرد. و ما هم تعهد می‌سپاریم که در این سفر سخت و دشوار دوش با سایر اقوام عزیز افغانستان تحت رهبری و قیادت جناب شما این قافله را به سرمنزل مقصود می‌رسانیم و من الله توفیق. زنده باد افغانستان، تل دی افغانستان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تکبیر! بلند بگه نعره تکبیر! نعره تکبیر! تشکر میکنیم از جناب الحاج عزت الله عاطف رئیس شورای انسجام عرب‌های افغانستان. جناب رئیس بزرگوار، قرار بود که 21,000 نفر به اساس لیست ما اینجا بیاین. یک شوخی هم بکنم، جای زیاد نداشتین، 6,000 نفر آوردین. در روز انتخابات بیاد.
و من احساس میکنم که تا هنوزم دوستایی که در آخر تکبیر میگن و کف میزنن صداشان رو نمیشنویم. افتخار به همه قومای عزیز افغانستان. نعره تکبیر. به خاطر از این که بحث خواهرای عزیز ما که از جمله امتیاز حکومت شما جناب رئیس بزرگوار حق و حقوق خواهران ما است، اونا مایوس نشده باشند. از یکی از خواهرها خواهش میکنیم که مختصر صحبت خود را و اعلام حمایت خود را از تیم دولت ساز بکنن. از خواهر ما شیلا نیازی خواهش میکنیم که مختصرا اعلام حمایت خود را داشته باشند. به نام خداوند بخشاینده مهربان. با عرض سلام و با کسب اجازه از جلالت مآب محترم محمد اشرف غنی، رهبر تیم دولت ساز، معاونین محترمشان و الحاج ملا عزت الله عاطف، رئیس شورای سرتاسری انسجام عرب‌های افغانستان و مهمانان گرامی قوم عرب که از ولایت‌های مختلف افغانستان تشریف آوردند، خواهران و برادران و حاضرین در تالار، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قسم که معلوم است افغانستان طی سالهای متمادی دچار چالش‌ها و ناهماهنگی‌های گوناگون گردیده. در این مسیر پرخم و پیچ قوم عرب با همدیگر به همکاری و رهبری همه جانبه جناب الحاج عزت الله عاطف تلاش و خدمات زیاد را انجام داده است. از جمله تلاش ها و خدمات الحاج عزت الله عاطف به بخش معارف، ترقی تعلیم و تربیت می باشد. ما قوم عرب متحدانه به حمایت از رهبری الحاج عزت الله عاطف از تیم دولت ساز حمایت خویش را اعلام نموده و با امید موفقیت و تلاش های فراوان این تیم برای ساختن آینده بهتر و باثبات افغانستان هستیم. با احترام، ژوندی دیوی افغانستان، تل دیوی افغانستان. تشکر میکنیم از خواهر گرامی ما شیلا نیازی که به نمایندگی از خواهران صحبت کردن. جناب رئیس بزرگوار، انشاءالله العزیز افغانستان آباد میشه و تحت قیادت شما آباد میشه. ما یقین داریم که در این بار دیگه حکومت یک سره از ما خواهد بود و همه تصامیم شما خواهد گرفتین. مننه لطول دوستان څخه. طبعا شما هم میفهمین که در این مرزبون قوم عزیزی که با سایر نهادهایی که با این قوم هم فکر هستند و سالهای متعادی هم فکر بودن، جوانان عزیزی قدر دارن، جوانان از ماستر شروع تا دکترا تا تخصص، اینا هم امید دارن به افغانستان و شاید سر تا سر افغانستان صدای ما را بشنون. بزرگای عزیزی ما داریم که اینا هر کدامشان قافلی کلان را رهبری میکنن و همه در حمایت شما هستن و از شما امید ازیره هم دارن که در آینده افغانستان دوش شما هم در مشارکت ملی سهیم شوند و هم افغانستان را بسازند. و دعای ما ایست که هر کسی که به نفع افغانستان است و انشاءالله کامیاب است
و هر کس که به شر افغانستان است عالم دعا میکنیم که خدا هدایت کنه شانه، اگر قابل هدایت نباشه نیست و هلاک و نابود بگردانه شانه. افغانستان زمونږ د ټولو کور ده. موږ نه غواړو چې یوازې خپل قوم مطرح کړو، موږ غواړو چې ټولو اقوامو سره ټولو عزیزانو سره لاس په لاس ورکړو او دا ښکلی وطن او دا عزیز وطن او دا د تاریخ وطن د احمد شاه بابا وطن ژوندی وساتو او پر افتخار وساتو. رسم است جناب رئیس صاحب که بزرگان قوم عزیز و همه نهادهایی که با ما هستند برای شما توفیق را مد نظر گرفتن که در رأس جناب ملا صاحب عزت الله عاطف است. از پیششان خواهش میکنیم تشریف بیاره. عزیزان ما خیلی زیاد آمدن جناب رئیس، اگر نام بگیریم خیلی وقت گیر میشه. جناب وکیل صاحب محمد یونس عرب از نمروز تشریف آورده، از جای دور. حاجی صاحب جمیل احمد قریشی از لوی قندهار نراغلی ده، شراغل است. جناب حاجی صاحب سیال از زون مشرقی تشریف آورده، حاجی صاحب شاولی از قندوز و از زون شمال شرق تشریف آورده، حاجی صاحب عبدالرزاق وهابزاده از زون شمال که رئیس شورای زون شمال از تشریف آورده، حاجی صاحب بزرگوار عزیز ما جوان با درایت ما حاجی صاحب حلیمی عزت الله حلیمی صاحب از زون مشرقی تشریف آورده. زمون قدرمن مرور کمیسار سبب الغفار د خصم تشریف راوړی ده. معنی دا ده چې دا قوم په سر تا سر د افغانستان کې شته او شتون لري. که د دوی القاب درته وایم له قریشي نه شروع کېږي تر خوجه و میر و پاچا و آغا و تمیمي و انصاري و صاحبزاده ګیلاني و مجددي دا ټول په اصل کې عرب دي او عرب د افغانستان افتخار ده او د ټول جهان انشاءالله افتخار ده. حال خواهش میکنم از جناب عزت الله عاطف، البته به نمایندگی همه عزیزا، جناب وکیل صاحب محمد یونس عرب و به نمایندگی از علما جناب مولوی صاحب راز محمد عرب و از جناب برادر بزرگوار عزیز ما سید داوود آل سید که تشریف بیارن و توفیق رسم عنعنی ما شما هست در افغانستان خدمت جلال مآب رئیس صاحب تیم دولت ساز تقدیم بکنن و این نماینگر تعهد و انشاءالله حمایت همه جانبه شما هست و خواهد بود تا اون زمانی که تشریف میارن و این تحفه تقدیم میشه به جناب رئیس صاحب. تکبیر بلند میگیم، نعره تکبیر، نعره تکبیر. ما دعوت میدم. دعوت میدم. راستی راستی راست بخوت راستی السلام علیکم. السلام علیکم. من دیرو خدای میسا خدای میسا بخیر الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. انشاءالله پیروز هستیم، پیروز هستیم، پیروز هستیم. همکاری جدی شما را میخواه. نعره تکبیر، تکبیر. تشکر میکنیم از همه عزیزا و دوستایی که تحفه را تقدیم کردن. تشکر میکنیم از همه عزیزا و دوستان. حال به بسیار احترام خواهش میکنیم از جلال مآب دکتر محمد اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان و رئیس تیم دولت ساز که تشریف بیارن و دردی که دارن و صحبتی که دارن با جمع حضار شریک بسازن. تا آمدنشان تکبیر، تکبیر.
بسم الله الرحمن الرحیم. جناب ملاسب عزت الله عاطف رئیس شورای انسجام عربای افغانستان، تمام بزرگای عربای افغانستان از 28 ولایت افغانستان، تا که چشم کار میکنه عرب ببینم. بنیاد اجتماعی یاران افغانستان، انجمن جوانان نوین ولسوالی پغمان، شورای جوانان ابراهیم خیل، شورای مردم ولسوالی سرخ پارسا، شورای قومی بایزید خیل، شورای انسجام مردم قرغه، انجمن ورزشکاران ولسوالی پغمان، بنیاد فرهنگی القلم، شورای اجتماعی عیسی خیل، بنیاد جوانان متحد، شورای قومی ذکریا خیل. اولتر از همه توفیق پیشوای بشریت خدمتتان تقدیم میکنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ایقا منسجم، ایقا منظم و ایقا جامع عاطف صاحب کم کس گپ زده. تشکر. اول من میخوایم یک چند کلمه سر عربی و عرب صحبت کنم. معجزه قرآن در زبان عربی است. برادر ما قاری صاحب رمزی اشاره کردن، حضرت عمر آمده بود به نیت از اینکه پیغمبر اسلام شهید بسازه، اما وقتی که الفاظ شنید گفتی دین برحق است، این کلمات الهی است، ایمان آورد. یک شرق شناس است که از بزرگترین متخصصین دین است، خانم کارین آرمسترانگ نام داره و بحث اساسی از اویی است که مهمترین نقش در دین مبین اسلام قرآن شریف انجام داد، چون کم نفر است که قرآن بشنوه و زیر تاثیرش داره، اما از خاطر از این باید زبان عربی رو بفهمیم. تمدنی که ما همه به او تعلق داریم تمدن عرب اسلامی است. تمدن اموی، تمدن عباسی، تمدن فاطمی و تمام تمدن تیموری و غیره که ما میراثش گرفتیم. دین مبین اسلام در رگ و خون ما، در پوست ما جای داره. مسلمان بودیم، مسلمان هستیم و تا ابد مسلمان خواهد بودیم. و معنای از این احترام به نقش عرب و مخصوصا عربای افغانستان در اشاعه دین مبین اسلام، تاکین دین مبین اسلام و فرهنگ و هویت ملی ماست. علاوه بر چیزهای دیگه، شما ماماها و خاله های مریم و طارق دختر و پسرم هستید. یا خبر دارین دیبانه خوب بگی چی بی گل عرب ده نایمای و نیاوه دیر کاندیدانی در لودل چه زواده و کمور سره خزیم لیدلی دی نه مجرد چه علق پیداست یا علق تعلیم و تربیه و شورت لري بیا ورته خزی پیدا کړي نو بیبي ګل سره چې ما واده وکړ ویلې کوم جینه ده مال عربه ده وایي افضل است پس له هغه نه احترام عربای افغانستان هم قوم است هم شبکه است. بخش شبکه تان نهایت مهم است چون در 28 ولایت افغانستان شما با هم ارتباط دارین، در همه جا حضور دارین، شما نقش آیین‌ربا و مغناطیس دارین. دگاه را کشف میکنین، پیخانه دگاه هستین، اینا را راه کشف کنین. سنگه پیرسه بیشتر 3 دفعه گفتی که از پیشان تعهد گرفتی مگم خوب شد که از مردم طلاق نمیخواهی اتحاد میخواهی
3 دفعه اتحاد خواست، بعد از این روز انتخابات پیروزی میآید. ما واقعا کلمات ندارم که از حمایت هم شما و هم تمام شورایی که امروز حضور دارن ابراز امتنان کنم. از او خاطر میایم سر تیم ما. تیم ما کل افغانستان است و کسایی هستند که امروز در اینجا حضور دارن، مخصوصا خواهرای ما. تیم ما چی میخواهد؟ متحد به چیستیم؟ مانای دولت سازی، دولت خوب کلمه از زبان دری، هم مانایش ثروت است، هم مانایش حکومت است. هم به حکومت جوړو او هم به پیسې راوړو، پانګه به جوړو. افغانستان خداوند جل شانه هر چیز داده. تا که ما آمد و پشت آب ما کس میگشت، آب ما را روی ملت ساختیم یا نه؟ این چی حال است که آب ما را میگرفتن تیل با قیمت بین‌المللی سر ما میفروختن. ایمو گوبه به ده نور و گاونده و ده تیل و پرداز ارزخت پیدا کنی. جلغوزی سبا وای سراتمون که کال که به انشاءالله تعالی سلوک زرکتون جلغوزی صادر کو. تیر کال در بین‌المللی منابع ویلی چه افغانستان 3 زرکتون تولید کردی. ذکر طول قاچاق کېدل. نن ټول نړۍ ته رسیږي. موږ راغلی یو چې د افغانستان خلک له بېوزلي نه هوسایي ته ورسوو. دا د دې ټیم اراده ده او ټول افغانستان ته په عین سترګو ګورو. قلب ما 34 شریان داره. هر ولایت افغانستان یک شریان قلب ماست و چون تعداد اقوام افغانستان به حساب است، تعداد سلول مغز ما برتان نمیگم، اما هر قوم افغانستان در مغزم به حیث یک افغان مساوی با افغان دیگر جای داره. دیگه ملا صاحب زد مشارکت ملی میخوایی، مشارکت ملی را 100% تامین میکنیم. رای از ایست که حکومت از اختطاف چند عده محدود بکشیم، ملت صاحب حکومت و دولت بسازیم. یک دست و پایم بسته بود، سر از این برتان خدمت کردم. دست و پای ما واس کنین ببینین که چی میشه. دولت دو سره آواز خوب داره، حکومت دو سره نتیجه نداره. څنګه لدول نه سم آواز وزي، اما که دوه خبرې کار خراب کی. موږ ټول ته احترام لرو. تاسې لیدلې چې ما خوله کلا ته بلا نه ده، اما څوک چې بلا وایي زه ورته وایم سلام سلام سلام. مشارکت ملی از کجا پیدا میشه؟ دیدگاه ملی. تا دیدگاه ملی نداشته باشین مشارکت ملی را تامین کرده نمیده. و دیدگاه ملی است که هر نقطه افغانستان مثل قلبتان بدانین. ما 76 سفر با ولایت افغانستان کردیم. څوک دی ووایي چې زه د کابل ښاروال یم، زه د ټول افغانستان ولسمشر یم او ټولو افغانانو ته مې غېږه خلاصه ده. ځکه یو افغان چې ځان په تصویر کې ونه ګوري دا باغ کم ده. ما او روز از جامی صاحب 2 کلمه بسیار خوب نام یافتم، چون اصطلاح خارجی بود از انگلیسی ترجمه میکردن. برگ و باغ. افغانستان باغ است که در او هر درختش هر برگش قابل تعظیم است، قابل تکریم است و او باغ
از اقوام برادر و برابر، خواهر و برابر ساخته شده و دیدگاه ملی ما متمرکز با حقوق زنای افغانستان است. اینمیجا قهرمانای زن شیشتن که با پای پیاده در موتر کمپاین کردن، من نه قدرم کو، عزتم ده، بخیر حسین. و پیام ما چیست؟ زن افغان، جوان افغان، عالم افغان، متنفذ افغان به عقب نگاه نمیکنه، اجازه عقب گرده نداره. با پیش میریم، با هم میریم، پیشرفته میریم، ثبات میریم. این باغ ضمانت از این باغ کی میده؟ جمهوریت، قانون اساسی افغانستان، حقوق شهروندی افغانستان. لمان هر قربانی سولت وغواړي شخصی لسر قربان زه خو بیلغه ملنګ سړی په ډېر کم شی کې گزاره کوم. دا کورتۍ مې بدله سوې په دې 15 کالو کې. ما خو ډېرې د ریشیګانې په خپل وخت کې اغوستې دي. وږی نه یم د ریشیګانو ته، تږی یم نه یم نکټاییګانو ته. یوازې خدمت دپاره پیدا سوی یم او افتخار کوم کمیس و پرتوک و لنګی باندې مو. دیدگاه ملی ما را نجات میده، چون کلانترین سرمایه افغانستان وحدت ملی افغانستان است و در این قوم عرب در طول تاریخ درخشیده و باز می درخشد. کارهای بزرگ از پیشتان توقع داریم انشالله. بحث بعدی است که مشارکت ملی و دیدگاه ملی از راه برنامه‌های ملی تطبیق میشه. در لوجرگه قانون اساسی یک خانم از نماینده مهاجرین ما در ایران همراه ما سلام علیکی کرد. ما بسیار سلام علیکی کرد، ما نشناختم. تیر شد، بسیار بی تفاوت. یک 10 دقیقه بعد پس آمد گفت در اشرف غنی تی ما یلی او خوری مخکیم سلام درک ویلی ما اونه پیزده دلی ما خلق اوزی تا قد 2 متر ده او 180 کیلوگرام وزن لره. تاسې خو د قد دپاره نیم انتخاب کړی یا وزن دپاره. په دې ډنګري کې تاسې له مانه فولادي اراده او د هندوکش ټینګوالی غواړئ. او دا درته ثابته سوه که نه هغوی څه ویلې زر لرو او زور لرو او دی به ستړی کو یا تسلیم یې کو، نن چیرې دي؟ ټولو درته ویلې چې دوی سره غرض مه کوه، لیاز د خدای دی سره احتیاط کوه. پوف پوف چوف چوف. زه پوف پوف و چوف چوف ته نه یم جوړ سوی، زه طرحو ته جوړ سوی یم، په قلم یې ماتوم. حاجت تورې ته نسته، په قلم ماتېږي. او که کوم بل مبین دین دی چې الله جل شانه په قلم باندې سوګند دی کړی، په قلم مې قسم چې دا وطن جوړوم، سیال به یې سیالانو کم یا سر به ورنه قربان کم. و نقطه چهارم دیست که هویت ملی خود پس باید بشناسید. سعی کنید. ما کل زبانهای افغانستان احترام قائل نشد و پری روز یک فرمان دیگه صادر کردم که تمام زبانهای افغانستان قاموسش و گرامرش درست کنه. ما یک ملت واحد هستیم. در بدترین روزای ما
کدام قوم معظم افغانستان، کدام ولایت افغانستان شعار جدایی را بلند کرده بود؟ این نتیجه هزارها سال تاریخ مشترک ماست. موږ داسې لوړ تاریخ لرو چې ګاونډي موږ نومونه اخلي په خپل توغندیو باندې ږدي، نوم غزنوي وغوړېږدي. دا وطن د ویاړ وطن ده. از این جهت ما میخوایم که ملت ما تاریخ خود بفهم. قصر دارالامان ما چرا میخوایم که موزیم هویت ملی ما شود؟ یک جوان، یک طفل افغان، یک دختر یا پسر باید درآید و وقتی که پس میبراید بفهمه که هزارها سال تاریخ داره و یک تاریخ افتخارآمیز داره. پغمان ما چرا دوباره آباد کردم؟ 2 سال پیش تمام قصرهای امان الله خان در پغمان در بالاباغ با خاک یکسان بود. نقشه لعکسون پیدا کرد مثل باستانشناسی واره کندنه مکرمه. نن یا ول از قصر خلاصی بیدی جمعه پر است که افتتاح آماده دی، فصل انتخابات نره به افتتاح بود. و باز انشالله تعالی اگه آمدیم هم خانقاه هم کاروانسرای و هم بالای سرای افغانستان دوباره اعمار خواد کردیم تا مردم بفهمند که ما چی رقم تاریخ داریم و چی رقم هویت داریم. و در این بخش نقش عربای افغانستان که دین مبین اسلام به افغانستان آوردن موجب یادآوری خاص است. دومره جماعتونه چې ما جوړ کړل چې ما ته میسر سو په دا 100 کالو کې چا جوړ کړي وو؟ نور جماعتونه جوړوم. و بالاخره در دنیای فعلی ما تنها در داخل جغرافیای خود دیده نمیتونیم. منطقه، جهان اسلام، آسیا و شرکای بین‌المللی ما برای ما حیاتی هستند و باز قوم پر افتخار عرب و شبکه‌های دیگه وسیله ارتباط است. بازار امارات و بازار عربستان سعودی برویتان باز شده. بعد از این هم برای کارگر افغان هم برای پیداوار افغانستان این دو کشور عظیم اسلامی شریک و همکار ما خواد باشه. فصل 1 از کالنمه مرکزی آسیا سره برته و نتړل. نن یا پرون یا موافقتنامه قزاقستان سره امضا سوی ده امضا کیږي چې د افغانستان صادرات به انشاءالله تعالی 1 میلیارد دلار په کال کې قزاقستان ته ډیر کی. دا موږ ارتباطونه دي. دایی دلیلش است که چون شما در شبکه سازی تخصص دارین، ارتباطات میارید و جناب عاطف صاحب به شما و همکارایتان تبریکی میتیم که یک شبکه پراگنده را به یک قوت منظم بدل کردیم. نقطه سوم سر صلح است. برادر آخرا، صلح بر ما حیاتی است. از هوا کدم، از آب کدم. در این شک و شبه نداشته باشین که اگر انشالله تعالی به اراده مردم افغانستان و اراده الهی ما پیروز شدیم، ما صلح را در افغانستان میاریم. حتما راولو، اما هغه صلح راولو چې د افغان ښځه، د افغان ځوان، د افغان عالم، د افغان تاجر، هر افغان خپل وبولي. چا په دې مملکت کې صلح راوست؟ دغه عاجز خدمتگار د تاسې. اگر حکومت دو سره شد از خاطر ازی بود که من از گذشت کار گرفتم که معلوم شود که قدرت هدف نیست، خدمت هدف است. اگر چیلک اندازی نمی بود امروز پیشرفت با مراتب زیادتر می بود. اما آیا بر ما آمدن خواهرها حضور داره، گفتن ما در کجا میبریم؟ من گفتمشان یک سوال جواب بده.
اولین کسی که شهید شود جواب مادر و پدرش کی میده و کی برای ما ضمانت داده میتونه که آخری گلوله چی وقت استاد میشه. ما تا گذشت بهتر و لدینه چی بینه توی است. دا اول وارد است در افغانستان په تاریخ که قدرت محور نو، اما نن ضرورت ده چې د افغانستان شرایطو کې موږ یوه منسجمه اداره ولرو. دغه ټیم اتحاد ټیم ده، د ملي وحدت ټیم ده، د اراده ټیم ده، د تصمیم ټیم ده، نه د تقسیم. یو وارم په دې باندې خبرې نه دي کړي چې چاته څه ورکوو. تاوان یوازې شی چې وایو افغانستان ولس ته هر شی ورکوو. ملت افغانستان بادار ماست. دوم، در تصورتان گشته میتونست که حکمتیار صاحب در کابل زندگی کنه و کاندید ریاست جمهوری افغانستان باشه؟ دا چې تاسې رای نه ورکوئ هغه تاسې کار ده. درست است؟ یعنی در میارگی ریاست جمهوری تمام تشریفات یک طرف نماند. امرای استاد صاحب، امرای دکتر صاحب عبدالله، امرای کرزی صاحب، امرایش پیاده نامد، امرایش نماز نخواند. حال آزادی داره. در آزادی ما هیچ نوع نقص نداریم. طالبان دمراسی لکه حکمتیار صاحب قندزان کاندید که گوری 100 نفر رای ورکی که 100 ولایتی شورابانی موگه کنه بیا موگ ویو تاسم سیاسی قوتیم. اما منفی زور ما تا مخی امو کلی که اومتل ده تاس قربان پیگی وی را سر سم سیالی مکره مخره پا وی نخیزه اونه نو که اگه سر زوری بیایه تابال یک افغان پیدا کردید که خود چارک بگوی من باندې څو قانې دي ټول لاسمني یې کنه نو ولې موږ ته سپک ګوري. ما طالبانو ته هیڅ وخت سپکاوی نه ده کړې. جګړه ده، جګړې کې یو بل سره درېږو، اما که دا وطن د خپل ګڼې باید په عقل راسي. اوربک چا راوړ؟ طالبانو ځوانانو درته ویلې که نه چې ستړي یو راغلل د تاسو شا کې مونځ یې وکړه که نه؟ حتی ملي اردو سره یې عکسونه واخیستل که نه؟ مېرمنو سره کېناستل بحثونه یې وکړل که نه؟ و آیسکریمه که یافتن چی مزه داد ایشان؟ یکیش در پکتیکا رفتم دکترها رو من گفته بودم کلشان علاج کن. پیش از این دکتر گفته بود که من مریض هستم تشخیص بده. دکتر ورته ویل بیا په قار نیسي. ویل نه په قاریږم. ویل جنجال مې څه ده؟ وایي کافي ډوډۍ درته نه رسیږي، غذایي مشکلات لري. نو طالب ورته ویل زه څنګه ډوډۍ وخورم؟ امام ماش منظم نه ده، غیر له سکروت نه څه راته نه رسیږي. و طالب ځوانه راسه چې نفس دې مور کم، راسه چې کور دې ودان کم، لاس دې یووالي راکه. د افغانستان اوبه، د افغانستان معادن، د افغانستان ټوله پانګه به تا ملکي. پردی دې نسي ملکوی، پردی دې نسي پټولی. پردی دې سطر نه ده که پردی ګولۍ او کلاشنیکوف او بم تر لاس دې درکوي بیا فکر وکړه چې څه دپاره. درسته ده که نه؟ از این جهت صلح ما روز بعد انتخابات ما اقدامات جدی و همه جانبه برای آوردن صلح میگذاریم. چرا انتخابات ضرور است؟ انتخابات ځکه ضرور دي چې اتفاق معلوم سي چې د افغانستان مشر څوک ده چې په قوت د ملت له ارادې نه تمثیل وکړي. نو طالبان 6 نفره لیږي، سیاسیون د افغانستان 250 نفره. دا خو نیزه بازی نه ده،
مفاهمه ده، مفاهمه که جرگمار پکردی، مشران پکردی، زوانان پکردی، میرمنی پکردی، یا دی واده طولای لگی. مجلس که کری چهار که کلشان میگن تیم 20 نفره برن، باز که میبرن هر کدامش میگن 90 نفر از ما روان کو. انتخابات از خاطر عزیز ضرور است که اراده مردم معلوم شد. اگر حکومت تا بگوین که دستایت بسته است، او حکومت از افغانستان نمایندگی کده میته او غیر لغنه غواړی چې زه له تاسې نه استازیتوب وکړم یا دوی؟ پاکستان ته دوی هم لاړل، مسکو ته لاړل، نور ځایو ته لاړل. اما وینا په پاکستان کې تاسې د ملي عظمت وینا وکړه، قانع سول کنه چې کلی د دوی د آبادي د افغانانو په لاس کې ده. موږ چا سره جنګ نه غواړو، مګر که څوک راته چپ کټي بیا درته وایم را سره سمه سیالي مه کړه، موږ خر په ونې خیزونه. انتخاب صلح ما 4 بخش عمده خواهد داشت، از پایین به بالا. معنایش است که از هر قریه، از هر ولسوالی، از هر قوم افغانستان یک روند واضح، یک جهش ملی بر ایجاد صلح و فشار سر تمام طالبان تولید میشه. مهمترین بخش سرمایه‌گذاری ما سر ولسوالی خواهد که هر ولسوالی افغانستان انشاءالله مسئول شود و قابل اعتماد باشه. زگر تاس جنجال په ولسوالی کې. دوم، تمام دستای دولت برای صلح دوباره اسلام میکن. سبا کدوال راسی که دا رقم ویجار وزارتونه ای او د مورد مجلس اعتراض ور باندې دوی کولای شي چې کډوال په غیږ کې واخلي. دغه وزارتونه، دغه ادارې، دغه ولایتونه برته ته داسې اصلاح کړم چې د ملت خدمتګار شي. او سبا موږ نیمې ډوډۍ ته محتاج نه اوسو، د ډوډۍ د تولید فابریکې راوړو چې ټول په غیږ کې واخلو. 3. دولت محور اجماعی همسایه منطقه جهان اسلام و آسیا میشه. و 4. جهان بین‌المللی رو ما پس جمع میکنیم. رسمی است دوی مذاکرات درلودل، یا وار په اوربند باندې بریالي شول. ما اوربند څنګه راوړو؟ د علمای کرام په فتوا باندې تاسې په ملا باندې تاسې په ملاتړ باندې بیا اوربند تاسې په ملاتړ راوړو، بیا به افغانستان جوړو. او طالب دې پوسي مشارکت دې په انساني توګه، په افغاني توګه، په اسلامي توګه منو، تسلیمي نه منو. تسلیمي منئ؟ نه. اما موږ غواړو چې دا وینه ختمه سي او دا وینه ختمول شد. به تمام شهدای اردو و پلیس، امنیت ملی و همچنین شهدای بزرگ ما که امروز تشریف آورده تسلی میتون همه در سر شریک و غم که یو تغر کیو او ما احترامات او تسل او همدردی طول تو رسوی. نقطه آخرم انتخابات است. این انتخابات خواهرها و برادرها بر 5 سال نیست. این انتخابات راجع به این نیست که اشرف غنی را صلاحیت میتید و در بدلش از پیش خدمت میکنید. این انتخابات راجع به 5 نسل است. انتخابات راجع به 5 نسل است. زامنم، نورگانم، مسیانم، کلوسیانم، پردیم. دغه ټول نسلونه مطرح دي ځکه که موږ او تاسې په هغه اتحاد اتفاق باندې چې نن دلته کېناستلي یو ټول سو افغانستان ټولېږي. مشکل ما از چی آمده؟ مشکل ما است که 40 سال بحران بعد بحران زیاد شده. هر روز
یک طرف کش میشه و فرصت از دست میره. ما تیم دولت ساز که همه ما شما هستیم ختم بحرانهای افغانستان انجام میدیم. یا واحد ملت یا قوی ملت یا دولت ولري چې د دې ملت د دې ولس له شان و شوکت نه استازیتوب وکړي. دغه شی مطرح ده. تاسې له نن نه تر شپږم د میزان بوټ په تاسې دی. تاسې په اوږو ده، ځکه زه خو رای نسم ورکوی، تاسې رای ورکوئ. ګورئ له هغه ورځو نه چې ټانکونه او توپونه په کابل کې غوړېدل او کابل بربادي ښودل، افغانستان تباهي ښودل، نن په فضل د خدای د جمهوریت له برکته موږ کولی سو چې په رایه د یو ورځ په رایه باندې خپل راتلونکی وټاکو. تاسې مې بریالي کړئ چې زه 15 کالو کې تاسې بریالي کړم. صلاحیت بدین تا برتان حساب بدیم. واک راکړئ چې زه برته انشاءالله تعالی هغه کارونه درته وکړم چې تاسې یې غواړئ. در آخر باز هم از جناب عاطف صاحب، هم از تمام بروزگاه، هم از تمام شبکه از صمیم قلب ابراز امتنان میکنم. وعده تان با تاریخ 6 میزان است و هیچ کس نشان قرآن شریف فراموش کرده نمیده که قرآن شریف را توتله مانا داده چې قرآن عربی موږ سره ده او موږ بریالي یو. تل دې وي افغانستان، یشستن افغانستان، زنده باد افغانستان، پاینده باد عربای افغانستان و شبکه‌های اجتماعی افغانستان. تشکر میکنیم از همه بزرگوارای عزیز، از جناب رئیس بزرگوار. بسیار سپاس که قوم خود را تشویق کردی، ترغیب کردی. انشاءالله اگر خواسته باشی از این قدم این قوم عزیز و دیگر نهادها حاضر هستند که در لوی قندهار، در ننگرهار، در بلخ، در قندوز، در همه جای همه قسم همایش بزرگ مردمی کلان داشته باشه جناب رئیس و همه به عکس حاضر هستند. انشاءالله حاضر هستین. تشکر میکنیم از شما. نان چاشت از طرف مولا صاحب عزت الله عاطف به همه عزیزا در پغمان تدارک دیده شده. همه ما شما میریم به طرف طعام، صرف طعام. سپاس از همه شما عزیزایی که همراه ما هماهنگی کردن.